السلام علیکم دوستانو، امید د تاسو بخیر. ویډیو نن به تاسو ټول ګورئ. هغه کسان چې هغه د ویزو کاروبارونه کوي او ویزې خرڅوي په خلکو باندې او د ویزو تی په زرګاو ریال اخلي او د دې خبرې مختلف ملګري ګواه دي او زه هم د دې ګواه یم. نن سعودي وزارة الموارد البشريه والتنميه الاجتماعيه په دې باندې باقاعده چې دا په الاتجار بالاشخاص یعنی انساني سمګلینګ کې راځي چې ته یو سړی راولي هغه له ویزا په د ویزې چې کم دی نو حکومت پیس 2000 ریال ته په هغه باندې ویزا په زرګاو ریال باندې خرڅه کړي او دلته راشي بیا هغه ته وایي چې یاره مطلب دا دی بار کار کوه مال دومره روپۍ راکوه. په دې باندې وزارت الموارد البشريه د مختلف جرمانو اعلان د مخکې نه هم کړله خو یو ځل بیا اعاده وکړه چې دا کار کم خلک کوي د هغو دپاره څه سزاګانې دي هغو دپاره به څه سزاګانې هغو ته میلاویدی شي. د دې وجې نه دوستانو اکثر دا کار زمونږ پاکستاني او پښتانه وروڼه کوي نو د دې نه اجتناب وکړئ. یو خو دا ظلم او زیاتۍ دی د حد نه زیات. ته یو په غریب سړي باندې ته ویزه چې کم دی نو په 9,00,000 باندې خرڅه کړې. ما ته یو ملګري وویل عمر بھائی په ما باندې ایجنټ ویزه په 10,000 ریاله باندې را خرڅه کړې ده او اوس راغلی لا نه یم 2 میاشتې نه دي شوي چې اوس راته وایي چې یاره نقل کفاله وکړه. نو همیشه زه تاسو ته دا خبرې دوستانو چې کله هم تاسو راځئ د پاکستان د کمپنۍ په ویزو باندې راځئ ایون تنخواګانې کمې خو ان شاء الله تاسو ته به دا ټینشن نه چې کار شته که نشته تنخوا به ستاسو میلاویږي قوم بل څوک نو که بهرحال د ټاپک طرف ته راځو. ګورئ هر هغه سړی چې هغه په دې دغه کې ونیولی شو که سعودي او که پاکستاني او که کوم ملک والی نو د هر یوې ویزې په سر باندې 100,000 ریال جرمانه ده ترحیل دی او جیل دی او همیشه دپاره سعودي عرب ته بیا نشي راتلی په ورک ویزه باندې. ټیک شو که نه. او که سعودي ونیولی شو په دې باندې نو هغه باندې هم جرمانه ده باقاعده هغه هم د هغه دپاره هم چې کوم دی نو جیل دی او هغه جرمانه ده د هغه دپاره هم. نو کوشش وکړئ دوستانو همیشه چې تاسو پاتې کېږئ په سعودي عرب کې د قانون مطابق پاتې کېږئ. ټیک شو که نه. او دارنګې وزارت الموارد البشريه همیشه کوشش کوي چې یاره هغو ته چې کوم دی څومره هم ورکرز دي هغو ته د هغوی حقوق میلاو شي. ټیک شو که نه. په دې باندې باقاعده مهم چلولی شوی که نه نو کوشش په دې باندې تاسو وکئ که نه چې داسې کار نه همیشه تاسو اجتناب وکئ. ټیک شو که نه. نو امید دی چې ویډیو مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي نو یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ. مهرباني.